ماشومان د هر کور د خندا او خوشحالی زیری وي، خو ولې بعضې داسې کورنۍ هم شته چرته چې ماشومان خو موجود وي، ولې په هغو کورونو کې خندا خوشحالي نه وي. د شبقدر د سید باچا کور هم صدارنګي کورونو کې شامل دی، چرته چې د هغه 12 کلن لور حسنا د تلیسیمیا پرنس اخته ده، او هم دغه ناروغۍ د هغه د کور د غټو او وړو د خولې خندا شو کولې ده. زه کو کالج ته ځم، ام ما سره د خپلې بچې فکرې، خو زه چېرته بار ته ځم بازار ته، ام ما سره د خپلې بچې فکرې چې آیا د حسنا به څه حالي، حسنا به په کوم حال کې وي، د حسنا د بلډ به چې دی نو څه حالي. زه چې کله د دې د بلډ کوشش کوم نو مونږ هر 15-18 دن بعد دې ته بلډ خېجو، خو ما سره هر 15-16 ورځ پس د دې د بلډ غم شي. د سید باچا 12 کلن لور حسنا دا وخت د تلیسیمیا د رنس ښکار ده، او دې ناروغۍ د حسنا د سبق ویلو سره د هغې ټولې لوبې ټوخې ودرولې دي. زه دا کول غواړم چې ما زه خپل سکول ته لاړ شم، زه خپل سبق ووایم، زه خپل لوبې وکړم، زه خپل قرآن ووایم، خو کولی نه شم چې ولې زما بیا په خپو دړي، په لاسونو مې دړي چې پرون هم راته هغه دې ته وینه ختلې ده، چې وینه راته هېجن دا لوبې خو ما نن کولی نه شوې. خو یا دا خبرې نن به پرتو ما، خو ښه ده چې دا وینه مې وهېجوله، خو دا تاسو ته خبرې هم کوم. 12 کلن حسنا د خپلې ناروغۍ په اړه دومره پوهه ده چې هغې ته دا ښه پته لګي چې دا سرنګ بیماری ده او د دې علاج به سرنګ کېږي. زما بلډ ګروپ دی او پازیټیو، او دا بیماری ده چې نه چانه په ګولو ځي، نه چانه په دوی ځي، نه چانه په اکمی دوایانو ځي، او نه چانه په ستونو ځي. دا داسې بیماری ده، او د دې یو اپریشن دی بول میرو ترانسفیوژن، او زمونږ بس نشته چې مونږ وکړو. نو مونږ وو چې دا خویان دي رونه دا مشران کشران له دا امداد وکړي چې مونږ له دا اپریشن وکړي. سید باچا یو سرکاري کالج کې د لیبارټری ټیکنیشن نوکری کوي، او تر دې دمه خپل ټوله سرمایه د خپل بچی په علاج خرج کړی ده، او دا وخت هم د خپل بچی په خوله د خندا او خوشحالۍ راوستلو لپاره هڅه کوي. تنخوا وا یا چې دینو د یار دوست نه چې دینو راغوخته، یا چې دینو چاره سره مدد کړي، یا چې دینو چانه قرضدار کړي، مار دې ماشوم علاج تر ډیر وخت پورې چې دینو په ډیر مشکل سره په تکلیف سره ما چې دینو دادی هتر رسول داد اتوم میاشتو وجه د دې د بلډ دا مسله جوړه شوې ده. حسنا ماشومه غواړي چې هغه هم لکه د نورو ماشومانو سکول ته لاړ شي، او خپل ملګرو سره په خلاصه لوبي وکړي، ولی د هغه دغه ناروغي هغه ته اجازه نه ورکوي. سید باچا د هغه ټول خیر خیګړې ادارو او حکومت نه غوښتنه کوي چې د هغه د دې ماشومې لور حسنا د علاج لپاره دي د دوی سره مرسته وکړي شي. پرونه پیدای دغه هور کی هیږي با هوا ور انسان تر می کیږي با هارونه پیدای دغه هور کی هیږي با هوا ور انسان تر می کیږي با حسنا ماشوم هم خپل جون لکه د نورو ماشومانو په خټه ول تیرول غواړي. باید چې حکومت او د خیر خیګړې ادارې د دې ماشومې هغه ارمانونه تر سره کول لپاره دې سره لاس وکړي. احمد علی خان، خیبر نیوز، شبقدر.